چې راو خډار کې وته ونیو عالم استاد او چې بای ته لاس چې کم دنو هاندز اپ شه هاندز اپ شو نو اوس ګوره دا بزان څنګه بچکای ودل دا اغه زه ته ورسید تقریبا 100 فوټه دا تقریبا 15 متره چې کم دنو دا تمانچې دراله د خیره سره او زما خیال دی چې ماتم شو لګه نو وړي وې پسره ولا تمانچې کې خو دا وی چې بای سومره روپۍ د سره نو ټوله راو باسه نو دا د اوس بل دی عالم کمانډو نه دا ټریک ایز دکاو د نن د پسه بدن څوک جګونه نه وي ټیک شولا تاسو چې پیټي وایز ګورئ نو همیشه دا چې ټیکنیک وایز دکوي پری اپ کا 100 روپۍ به پم نه لګي نو استاد جی څنګه چلته زما د لاس نه ګوټي کمزور دی نو زه د بل کس را ولم چې دا ټریک پاغه باندې از ما بیا سینه چې پورته چې کم دنو په ګوډ لاس خوښه یم دې خورا شالکه ویډیو به اخیره پورې ګورئ ویډیو بس سکیپ کوئ نه بالکل په سپیډ سره به د سرم خایو او بالکل په سلو موشن کې به مخایو کتاب لا طریقې زده کوي کڅوګ د باندې سباله تمانچه کیری نو آیا تاسو به دا غنه ځان څنګه خلاصوي نو راځه یاره اکشن بکاوي زبر توې م ټیک شولا تمانچه راو خډار کې وته ونیو عالم استاد ته وای چې بای ته لاس چې کم دنو هاندز اپ شه هاندز اپ شو نو اوس ګوره دا بزان څنګه بچکای ودل دا اغه زه ته ورسید تقریبا 100 فوټه لاله تقریبا 15 متره چې کم دنو دا تمانچه دراله د خیره سره او زما خیال دی چې ماتم شو لګه نو پد کې چې تا نه چپ چپ تا باندې تمانچه خو دې هغه ته پته ولګي چې تسلیم شو ماته هغه نه پس پرانه سټیپ دا د لاس تا کلی نه دا دا کلی ټیک او دې ته دا کلی ها کل دا دې دړم کې دې لاس د زور وایي ها دا چې زور وایي دې پنچ نه دی دا ها ها سمره بس سپیډ سره دې زبردست ګوډ کله چې دا هاندز اپ شي دې بنې مدن خلاص کی دي ها راځي راځي دې لاس ته وګوره آی شاباس ګوډ زبردست دوبار دا وګورئ تمانچه ته واغسته ولټه ولا پسر کې غدونو کزوګ د بلار کې چې تغلم له میلاب شي کنه نو د قپاټ وسکه وای سیدا ها چې د شان وس پتا سوک تمانچه کیری چې بای پیسې وبا سانو سګه استاد جی زور باندې کې چر ځن سره زور وکم ټیکنیک ها زور باندې کې بالکل لاس بچوت کې جی گس یخ پیتا گورای پخای لاس کې آی شابسته ټیک دی دغه طریقه دا بالکل تاسو ریپیټ کړئ دا ویډیو استاد جی علی مستاجی وای چې بای کسوک د زانه په یو میاش کې پول کمانډو جوړول غوړي دا طریقې ز د کول غوړي نو د دې یوټیوب چینل دی زره ته په دې پټه باندې دا نوم لیکم ریال کمانډو افیشل دویم ځلې دا بیا ویم ریال کمانډو افیشل لاړ شه زر تر زره دا سبسکرایب کړئ په زولیات ګورئ ټیم هم پاږی کې تبا کو نو راشي دا سیلف ډیفنس طریقې ز د کوي فری اپ کاسټ د کوي یو عاجز انسان دی یو غریب انسان دی ډیر په خطر طریقې د تخې دي سي طریقې زم چې الحمدلله تاسو په دې دا ډیر وایرل انسان دی په ټوله دنیا کې د پہچان دی ټیک شولا نو ددن اگر طریقې ز د کوي او بالکل په یو میاش کې بدن ندن زم چې د شانتی پول کمانډو وي ګرډاین کلاسونه سٹارټ اپ یوټیوب بن ان شاء الله ډیر څه ټریک بده تو خو ډیر ټیکنیک بو تو خو زموږ ټیک ټاک هم ریال کمانډو افیشل دی انستګرام هم ریال کمانډو افیشل دی یوټیوب هم ریال کمانډو افیشل دی فیسبوک هم ریال کمانډو باندې پیج هم ریال کمانډو افیشل دی چې څومره اکاونټ دي ټول زموږ ریال کمانډو افیشل باندې دی پر ټول تراشي ان شاء الله ډیر سبز ده کوي دې پر ټاپک ویډیو نه کوم زما هیڅ پدې څه کس پدې زما پدې څه ټاپک ویډیو کوم چې سپیده ته تاسو ته ملاويږي دا ټریکونه خلکو چې کم دنو لز لز درو شل شل زر روپۍ جمع کوي او ټریننګ اسیلای دا ته پری اپ کاسټ کوي لاړ شي د یوټیوب تاسو سبسکرایب کوي بالکل پری اپ کاسټ دا کورسونه دا دغه زده کوي او دا واتس اپ نمبر هم زتا په سکرین در کوم او که څوک راځي د پدې زګي کې پته مرګره کې په لوور دیر کې چې کم دینو باقاعده دا ټریننګ سنټر دی د مارشل آرټ اکیډمی دا میکس مارشل آرټ پکې خای که تاسو څوک میکس مارشل آرټ از د کول غواړي ټیک شولا نو اغه هم دلته تیمرګره تراتلی شو په دغه واتس اپ نمبر باندې تاسو کانټیکټ کولای شئ نو په اخر کې به اجازه غواړم دروي الله پامان